نن د پروتوکول چې موږ استاد دی هغه چې دی سی ڈی پی. سی نه مطلب سیسکو، ڈی نه مطلب ڈسکوری، پی نه مطلب پروتوکول. سی سی پی، سی ڈی پی آن سیسکو ڈسکوری پروتوکول د دې یوز د څه دپاره دی چې د استعمالېږي. نمبر وان دا ته د څه شي دپاره استعمالولی شي، ټي شرټ یا ډبل شرټ دپاره یوز کولی شي. دوهم ته د نیټورک چې چېرته کار وکړې د نیټورک د ډایګرام دپاره دا څه شي کولی استعمالولی شي چې د یو نیټورک ډایګرام به څنګه رسمې. مثال په طور باندې جوړ نش جوړ دے کو تا کو معلومات نش تب آغا ڈیگرام دوبارہ سن جوڑا ہے بزرگ تو یو دے کی تو ہے اس تا ایٹی کی جاب ہوا ہے اس نا نو آسڑے کو تا کا ڈیگرام نہ درکی من تیرا ورائے میں پی کنا نو زب اسو پی ایک انجیار رو دبی سوچ دی رو سر اسو کنے کی کو کم انٹرپیس سر اسو پروت ہے داغی سر بی اسو پروت ہے نو د دغه ډایګرام د خپل نیټورک چې موږ جوړو دا په سی ڈی پی باندې جوړولای شو. اصلا استعمال دې هم د ټرابل شوټ د پاره یوز کیږي، هم د ډایګرام د پاره یوز کیږي، خو موست یې د ډایګرام د پاره یوز کیږي. که چېرته کتنه نه جواب اخلي تا دا هیڅ پد نه لګیږي. نو قاری باندې باندې شي کې نسته د زبا چې کوم ټرابل شوټ راځي نو تا سره چې ډایګرام نه ته کوم څه په سیمنډي وای اوس خو دلته هتا لګولي پتا درته چې دا تا په خپل نه لګولې سویچ او نه درته وی چې دا په کوم منزل کې دی د دې سره هم ټیلنټ آی بی چې دا کوم انټرفیس سره واصل لري. نو دا سی ڈی پی د پار خپل سی ڈی پی چې دا د سیسکو د پریارټی دا یعنی صرف د سیسکو په ډیوایس باندې ودا کار کوي. کوم ڈیوائس چې سکو جوړ کړی دی هغه راوټر دی او سویچ کې په هغه کار کوي په بل ډیوایس باندې کار نشي کولی. اوس ځوان د څه پیدا کیږي کېدای شي موږ سره مثال نه دا یو راوټر دی او دا بل راوټر دا سیسکو دی دا نام سیسکو دی په دې باندې سی ڈی پی اوس کار نشي کولی که دنیا رنګ کوي چې زه په سی ڈی پی رنګ کوم سی ڈی پی وایي چې ایم سوری زه نشم رنګ کېدلی نو وہ ڈائیگرام ہونی مائی پا دیش نو ہمیشہ خود سے نہیں ہوئی جس طرح سے رہا بدہ سسکو ڈیوائی چی اوز سے داتا آغستی دیا بدہ سسکو یا بدہ بلے کم بلے بدہ بلے کم بنے داغی دا پارا بے ہمون بل پروڈوکول استعمال ہو لنک لائر ڈسکوری پروٹوکول ایل ایل ڈی پی لنک لائر ڈسکوری پروٹوکول دا بل پروٹوکول لپارا سی استعمال کی گی دا نو که هم سیسکو باندې چلیږي هم په نان سیسکو باندې یعنی دې ته څه وایي سټنډر ورته وایي او دا سی ڈی پی ته څه شی وایي دې ته سیسکو پریپیارټی وایي چې دا ته ویل چې دا د سیسکو پروتوکول دی نو په دې باندې پوه شه چې دا د سیسکو نه بغیر نه رن کیږي. دا ګوره سیسکو دا دنیا ټوله مارکیټینګ ده. سیسکو وایي چې څوک زما سی ڈی پی رن کوي زما ډیوایس وا زما ته پیسې رهیشي بس ول دنیا بدی اچھی ہے چلول لے ذرا تم یہ سایہ ڈائیگرام جوڑو دی ہمارا ڈائیگرام سے پیدا کوم کو ریئل کی چیز رکھتا تھا پیدا کی کن پیدا کی یا سوئچ لگاؤں اور اسی راؤٹر لگاؤں دا راؤٹر میں کمپیوٹر در دن پیدا گئی څو خبره تخپل وای دې زره دا سر سويچ درته پیدا کوي او راوټر یې درته پیدا کوي. دا مون سره یو ډایګرام دی دا زو بس تکو ټول نمونه ورته ورکوم چې ښه مشخص شي. مثال دی تصویر طور کوم کابل دا راوټر په کابل کې دی او دا راوټر په چیرته دی مثال خوست کې دی نو کا مغا دا به داغې سویچ وي دې سویچ ته به زه ورکوم مثال مار
heating slash switch. او دیبل تزور کو مثال external slash switch. IP ان هم ورتا مشخص کو بدی انٹرفیس 1.8.1.0.0.1 او دیبل انٹرفیس باندې هم ورتا 10.1.1 او بدی انٹرفیس باندې 10.1 او .1.2 بدی انٹرفیس باندې 31111 راځم باندې انٹرفیس نه شروع کوم نمونه ماس کی ګورا ریل کې بهر راوټر سويچ د نو ورکه جنو ورنه کې کوم ځای نه پیږي راوټر باندې کې کوم راوټر په کوم راوټر دی کنفیګریشن ہوسٹ نیم کابل انٹرفیس فاسیلیٹر نیٹ شٹ ڈاؤن آئی پی ایڈریس 21120 ایگزٹ انٹرفیس فاسیلیٹر نیٹ 1 شٹ ڈاؤن آئی پی ایڈریس 10.1.0 ایگزٹ انٹرفیس وہ تو جو صحیح دا ون لے صحیح راځم دې سويچ ته نوم ورته ورکوم کنفیګریشن هوست دی مثال هوست راوټر دی او کنفیګریشن انټرفیس پاسی ترنه 0/0 نو شټ ڈاؤن آئی پی ایڈریس 10.1.1.2 ایگزٹ انټرفیس پاسی ترنه 1 شټ ڈاؤن آئی پی ایڈریس 31.1 سویچ هم نوم لري که نه لري سویچ ته به هم نوم دو انیبل کنفیګریشن هوست دین اکسټرنل سویچ معلومات رایټ دې تر اذن دا معلومات د دې هم رایټ باوم سورس راوټر دا معلومات هم رایټ کوم دې تر سیلان اوکی انیبل کنفیګریشن هوست دیم مارکیټ ایمال کیچ ورک مارکیټ مانورټی سویچ اوس زپ دی راوټر باندې ولاړ اندار سره دے زوارډم چې دې سره معلوم کوم چې کوم کوم شیان وسې دي کوم راوټر وسل لای ګور دې څو شیان معلوم وي حکم انټرفیس باندې ما سره اول دې معلوم وي حکم انټرفیس باندې ما سره راوټر کنیکټ دې حکم انټرفیس باندې ما سره سویچ کنیکټ دې د دې راوټر سیریز څونه دې د دې سویچ سیریز څومره دې دا ټول شیان دې څه معلوم وي راجو اول په دې کابل راوټر باندې کلیک کړئ دلته راځو شو سی ڈی پی نیبر بای ڈیفالټ دا سی ڈی پی په هر راوټر په هر سویچ باندې انیبل وي ډیسیبل وي تر توان انټر کوم چې راځو یا دا پتا دیا رائٹ کوم چې دې دیو ما ته وسی سویچ کے دراو چھت میں دان ورائی کرل شو سی ڈی پی نیبر کا دوبارہ دی ترازم دیا ہوتا ہے شو سی ڈی پی نیبر اس ګورم ما سره زه اوس حکم راوټر کې ولاړم لوکل انټرفیس دلته هی کنه دا د دې کابل راوټر انټرفیس دی دا لوکل انټرفیس هولډینګ ترازو اذن تر دې کیپبلټی یعنی ما سره چی شی وصل لې اول دا د اچتا سره اس مطلب سویچ اور مین راوټر او اس مین سویچ
پلیٹفارم سیریز ته دی سو ده نه شپیتا اتی 2019 نه شپیتا او دغه د خوس راوټر چې زما په پس انټرنیټ باندې وصل لې هغه د خوس راوټر ما سره په کوم انټرفیس وصل زما لوکل په صفر ده د دې راوټر په کوم انټرفیس ده او سره وصل لې او هلته چې دی د ډیسټینیشن کې په کوم یو وصل لې ګوره راځم د خوس راوټر فاسی ترنیت زیرو سلاش وان دایگرام رسمون که بورا زر دایگرام پا پایم که رسمون بیا کرا که دو چرا دا دایگرام مون سرا اولانه خپل روٹر ده کنا ده دی روٹر نون چه ده کابل لی خاده دی کابل روٹر سرا اولو گورا بل خوز سرا زر پا کم انترپیس بانی وصله یعنی خوست تا رازه پر راوتر واسلیم رازم و تا راوتر رسمون چاله که ازی دا خوست را کچیش سر واسلیم راوتر سران حکم انترپیس بانی لین پیرو خوست تا رازه پا کم انترپیس بانی واسلیم فاسی تر نیت زیرو سلاش وان او دا خوست ما سر پا کم انترپیس بانی ده فاسی تر نیت زیرو سلاش زیرو گروه چی صحیح دیو که غلط ده سما فاسی تر نیت ده راوتر ده سیری سیدا دے او د خوست کی چکم راوٹر دے آگا چیز ما راوٹر سر دا کابل سر کنے دے پکم یو بان دے زیرو سلش ماڈل ام لیکن سیری سی سمرا دے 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 چما سر کنے دے دے دی سیری سی چو شے دے ہاں سینے وشتا کام دو زر آو نو اتا ساو ماڈل سیری سی دا خو میں اتا پیدا کر اس دا خو دا خوست سر وصل دے دا پل چا سر وصل external switch پا کم کوڈ بانے وصل لے را دور تیم جتے یو switch سرا وصل لے switch direct را کوم line اتر اسمون وطان جتے دا switch سرا وصل لے پا کم کوڈ بانے فاسی تر نیٹ 0 سلاش 0 بانے او switch تا سرا پا کم کوڈ بانے وصل لے فاسی تر نیٹ 0 سلاش 1 فاسی تر نیٹ 0 سلاش 1 او دا دی switch ماڈل کم یو دے نویش پیتا ماڈل دے دی سویچ دیا لکر اکم سویچ چیتا را تم کڑے نویش پیتا ماڈل دے کام اس خوزر دے دی پا کابل کی جکم راوٹر دے دی ٹول شان میں پیدا پیدا شو که پیدا نشو دے دی بل سف آتی دی آئی پیانی پا دی دی کنا آئی پیانی با مر پکے کنا اس گزدل تا گو رو من پا سی ڈی پی که پا ما تا نفی چا ای پی چیه ده نده دی ای پی وزسن پیدا کن جادم شو ای پی انتر بیس بریف ای پی آنه ده تاو پیان پا فاس ایترنیت بانی کم ای پی برده ده 20 دا ای پی ده چشی ده سویچ پا فاس ایترنیت وان سلاش وان بانی چی برو ده موسرا راوٹر ده او سی گو ده چی رکھیا ہوئی کنا فاسی ترنیت 0 سلیش 0 بانے کم آئی پی پراتا دا مان سرا 21-1 آو فاسی ترنیت 1 سلیش 1 بانے سو پراتا 1 خا اس سب آتی شو دا راوٹر آتی شو دا دی راوٹر معلومات پسند پیدا کر دا دی راوٹر دا راوٹر چیر ترے بخوص کی رہے گا نوز بتا دا سکے چھے دا کابل نوٹ موٹر کی کینی زیبا خوز تا پا خوز کی ودا معلوم ہے چی دی کم انٹرپیس تا سویچ سر آسل لے کم انٹرپیس در آوٹر سر دے اندر سے بٹو گا ہاں نکنا گورا منگ با دار آوٹر تل نیٹ کو دا کابل نبی تل نیٹ کو دا اگرام کمان کابل کی جوڑن گا نچیزال تلاش رو بیده دایگرام سو مسئله ده خوال ده با قاغت را سری گروه لیکن نون با دار اوٹر تلیت کو دلتا او با گول چه غیس رد شیوه سی نیمس پیتا با تلیت کو شکوزا کلکار دیکا پا دیر اوٹر که ترو سو تلیت نده ایلی ملگور پا ریل که پا هر سویچ بانی تلیت انیبل لی دکه تلیت کو نشی ورتا خواه درازون پا دی خوص راوٹر بانده تلیت انیبل کو
configuration enable password orta lagwa password misio lagwa sana line bty 010 password salam login ka dedi ayi mun sare suda din dot 1 dekhna ye router talab sikhena bata ma ta telnet ka telnet 10112 rada telnet ka और कोई पासवर्ड इशू दे सलाम एनेबल सलाम तुम राउटर रा रहे हो सो राउटर रा रहे कि ना वो सोता है शो सीडीपी ने बरा ले के ता सर ने बर कम योगी देवो इच अले का यो हो द काबन दे अले का काबन ना बुजुर्ग रागले मा तो पता दे दाली रो तो दे खपल रात वे दे मा दे कि ता सर स्विच बुल वसल ले द चा बुलम बारे मार्केटिंग स्विच जबदल ते ऑनलाइन दा सम कम जिया रहे تاسو ریو سوئچ بل وصل لئ د چاپون باندې دا سوئچ دا سوئچ د مارکیټینګ په نوم باندې مارکیټینګ سلاش سوئچ تاسو که په کوم انټرفیس باندې در سره وصل لئ سیریس سورې پنځه دی سپېته ده او په کوم پورټ باندې ور سره وصل لئ او د راوټر سره په کوم پورټ باندې وصل لئ دواړه یو پورټ ده تلیکم چاله کې ته دې سویچ سره په 1 باندې وصلې دا ورته باندې کام او د ته هم چې شی باندې وصلې فاسي ته نه دی لوس د شوان آی پی په پاتې شو کنه اوس بل دې آی پی چې معلوم شو آی پی انټر فیس بری وای چې له کام په فاسي ترنیل ویروس دې څو څو لګولې دا ولان دې په فاسي ترنیل واس نه ستاندې چې لګولې په دغه انټرفیس باندې کوم ای پی لګولې 31.1.1.1 او په دې انټرفیس کې کوم ای پی لګولې دا 10.1.1.2 هاوس دا ډایګرام مکمل رسم چرسم شو نو تاسو څه کوم د تبا چې د تبي ته ایزټ شنو د تاسو کوم چې د تما ته د تر علي کابل ته اوس تما ته وای چې د دې ډایګرام چې ما رسم کړی و مخ کې او دا اوس چې دا بل ډایګرام د دې تر ما به فرق لا تاسو پیدا شي فرق هر څه دې پیدا کړي ضرورت دې نشته دې چې تور په سیوار شي خو د ټیلنټ غام به وی چې ټیلنټ به در سره آ اوس کې ان کیس چې ته د دې یو سیناریو لري شي چې دې ټیلنټ تا ته نه دی معلوم ټیلنټ پکې نه بل نه دی نو اوس په زړه انټرفیس آی پی څنګه دی ټیلنټ یې نیبل نه دی اوس په دغه د دې خوس د راوټر آی پی څنګه دی نشته بل نه پته درته نشته چې کوم کلاس ور کړی دی تینک مر سره نه کول واړي خو دا خبره ده کنه په دې راوټر باندې کلیک کوو یو کوم عادي کمانډ نس ورکړو شو CDP نیبر دا خو چې د سره کنیکټ دي دا معلومات راکړي په دې ډیټیلز ورته ورکا یو کمانډ ور پسې اضافه کا ورته ټول معلومات راته وکیا ګور ورته اوس دا ول خپل آی پی ادرس دې کنه چې په کوم راوټر ولاړې مو مدا کابل کې ولاړې ګور اورته ډیوایس ائی ڈی چیه ده هوس ائی پی ادرس چیه ده دا ده پلیټ فارم چیه ده دا ده کیپبیلیټی چیه ده راوټر ده او انټرفیس پس انټرنیټ تور سره په کوم یو باندې کنیکټ دی کابل سره په کوم یو کنیکټ دی هوس د کابل سره په کابل کې ولاړ د هوس د کابل راوټر سره په کوم ای ڈی کنیکټ دی پس انټرنیټ 1 او هغه مو سره په کوم یو کنه ده کا دای نو دا د نالاندې چی دی د سویچ سیریز دی زه راته وځم کنه کوم ورجن دی
duplex si cede, nu mi cede. O că certa, tata nu voare ce ară, dâltă că tătă si vărche și de gilz, că statul de la router că las nani switch-a connect cu de tolu malumat dar că că las router cu tă voare ce nani. Zo voare ce de eu specific router malumat pe la. Au num cu șarte ce de eu pe gen. Misal, ză nas pe cabăl că ză nu voare ce de eu malumat pe la. The direct word on the data the host router marmat by the country that she did. Nubia Vatad the Pachisheke Bandi Kaval router Kiba the Chisheoliki Show CDP entry the com router the bar entry the token the host router the bar at the entry. Serve dau gora yawazi the host router bata tarati storage dai nunde dai ip address de au router de padi interface us connect tem da series model le lever us ke chirta z padaga port bane ward padaga port mere di port bane z da cdp disable com. نو چې په دې پورت دا ډیسیبل کمنه ده دلته ما سی ڈی پی واغسته لا ختمه نه کړه نو بیا زه په دا طرف نشم کولی چې انفارمیشن یې پیدا کړم د دې طرف پیدا کولی شو څنګه ختمه په سپیسیفک کوډ باندې کنفیګریشن انټرفیس فاسی ترنیټ 0/no cdp انیبل پدغه پورت باندې سی ڈی پی م انیبل کوا اوس کڅ چې ترې شو ته شو سی ڈی پی نه بار اوس هم لا در تکي ځکه ته دروس انټری شتا پدې پورت باندې سی ڈی پی نشتا آیا زبدار او پر پین کولای شم پین کولای شم خو کمیونیکیشن سره د سی ڈی پی هیڅ تعلق نشته دی د دې تعلق سره د انفارمیشن سره ده او کچیر ته غواړي چې په ون راوټر باندې سی ڈی پی ډیسیبل کړي یا زما پر راوټر باندې زما پر راوټر معلومات دي چې نشته ده نو بیا په دې وخت کې څه وتا خالي ورته کنفیګریشن تلاش ورته نو سی ڈی پی ران ورته بدی راوټر نه ام سیګان راوټر چې دې زما راوټر دې نشي کټلای خپل دی نیول کې ته کوم بل چا کتل شي وو سم کنه اوس که زه د سی ور توار کوم کنه شو سی ڈی پی نه بار سی ڈی پی از ناٹ انیبل او کبي ته یې نیول کول واړي کنفیګریشن ٹرمینل سی ڈی پی رن انټر شو سی ڈی پی نه بار د تب راځي ګور درو سره پورې لا نه دا راوستي دغه پاره انټرفیس باندې هم کار نه کوي تر دې ګړې پورې په سی ڈی پی کې سوال چی وای دا ګوره دا د سی ڈی پی ها تلنت په پاغو کې ده تلنت اپ او ها راوین دي ته د راوټر باندې تلنت ان یې باب کنفیګریشن ټرمینال